Assalamu alaikum. Zaim Jamil Iqbal aur tasu gurai the Middle East khabruna che kam muntas ustad Dubai center na tasu khidmat ke hazir ho de program ke muntas ustad Middle East khabruna khayu pachar tarikh pane zamunga regular transmission shuru shu de din mukh ke 27 tarikh pane zamung test transmission zamung de Dubai center na shuru shu no de Dubai center na che zamunga kam test transmission pa 27 september band shuru shu paghi ki zamunga mashar jawad hamid raja aw zamung tolo hamkarano gadun kado razi chu guru da zamunga de test transmission ga dastura جی دی ٹیسٹ ٹرانسمیشن کی ڈیر انتظارو زمونگا مسافر تا خاص کر ټول پختو سره مینا کون کی پختو چ سوق وای پختو چ سوق لولی پختو چ سوق لکی پختو چ سوق اون کی اغه زمونگا دلته مسافرونو خاص طور بدا گیلو چې د میډل ایست لپاره یا د متحده عرب امارات لپاره تاسو ډیر پروګرامونه ډیر کم پروګرامونه نو زمونگا منیجمنت دا وګڼل چې داسي یو 24 اور چینل تاسو ته راوړي اغه 24 اور چینل چې کم دی داغه په 4 اکتوبر باندې زمونږ دلته کې اوپننګ سیمینار شو وو په 27 په سپټمبر باندې زمونږ کم ټیسټ ترانسمیشن شروع دی هغه شروع شو نو هغه ټیسټ ترانسمیشن ول چې کوم رپورٹ ته موږ سره هغه موږ سره دلته کې دغه ټیسټ ترانسمیشن پرز باندې زمونږ سی او چې دی مستر جواد حامد راجا صاحب هغه دلته کې د عربیک میوزیک او د عربیک خوراکونو د سلیبریشنز نو غیم تابعیا کړي او هغه رپورٹ ته موږ سره په دې کې کم چې بیا زمونږ همکارانو خجي جی نو زمونږ په 27 سپټمبر باندې چې زمونږ کما د ټیسټ ترانسمیشن آغاز د دوبه سنټر نه راځي چې هغه تاسو ته خو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د ټولن اول د دې خوشاله پدې موقع باندې کم هستی کم زمنګ ګرند مشر چې ټول مسافر ولا د نړۍ په ګډ ګډ کې چرته چې پښتانه مشته دي هغه ته چې د دومره لوی زیره ورکو د خوشحالي ورکا زه د خپل د طرف نه د دې ټول د خیبر میډل ایست د سکواډ او زمنګ د ګرند مشر جواز سره طرف نه د خپل مشر کامران حامد راجا صاحب شکریا دا کومه بلکې د ټول مسافرو دا اړخنا نن د ټول مسافر سمرم چې دی پاغو باندې د اختر روز دا او دی مسافر الله د خیبر میډل ایست په شکل کې دا تحفه کامران حامد راجا صاحب ورکړی دا همیشه هغه چې کلم سوچ کړي نو د مسافر سوچ کړي چې دا د وطن نه لري دی وطن چې نه په وطن په خوشحالو کې شاملېږي او نه په وطن په نورو حالو ځل کې نو هغه یو تحفه د خیبر میډل ایست په شکل کې د نړۍ په ګډ ګډ کې چې سمرم پښتانه دي مسافرین دي هغه ته تحفه ورکړه دا نو زه د ټولو مسافرو د اړخنه د خپل مشر کامران حامد راجا صاحب شکریا دا کوم سره د خپل ټیم او دا غي نه بعد جواد حامد راجا صاحب چې هغه شپه ورځ یو کړی دا او دا د خوشحالي چې دي دا زمنګ نه دا د ټولو پښتنو خوشحالي دي جواد صاحب نه پخپل خوب کوي نه دې کسانو دا وایي چې خوبونه ورستو کو خو د ټول اول به خپل درنو پښتنو ته د ای وی ټی چینل چې کم مینوال دی کاغه د خیبر دی کده خیبر نیوز او د کیټو هغه ته به دا نوې تحفور کو دا غې نه بعد به آرام کو نو زه جواد حامد راجا صاحب ته هم د ټول پښتنو د اړخ نه هغه ته مبارکباد هم ورکوم او دوی ته دا ستاینه چې دوی راغلی دی او مطلب دار دانن تاسو ګور د شپې 12 بجې دی په دې وچه ال بزو چې دا خوشحالي او دا زیر منګه پښتنو ته وړاندې کو جی ګرانو کتونکو دا زمونږه چې د 27 سپټمبر باندې کوم ټیسټ ترانسمیشن په کوم ورځ باندې چې هغه تاریخي موقع
چې د ټول نړۍ پښتنو او پښتو باندې چې کوم خلک پویږي غي دي لحظې ته انتظار او تاسو زمونږه جنرال منیجر دبي سنټر زمرد بنیر صاحب داغه هغه وینا کې تاسو داغه په مخ باندې هغه چې کوم خوشحالي اکسپریشنز وو یا زمونږه سی او صاحب چې وسره ولاړو هغه چې سمره خوشاله نو دغه سي داغه تاریخي لحظه ده چې دا سو پورې زمونږه د خیبر میډل ایسټ پروګرامونه رواني یا دا چینل رواني نو دا د یو تاریخي سشو چې زمرد بنوري صاحب او دا خبره به د دې ځای نه سټارټ کیږي چې دا زمونږ په 27 سپتمبر باندې دا ټیسټ ترانسمیشن شروع شو زمونږ د دغه ټیسټ ترانسمیشن پرز باندې د ای وی ټی چینلز چیف اپریټینګ افیسر جواد حامد راجا صاحب دلته کې یو ډیره خوندوره د عربیک میوزیک او د عربیک خوراکونو تابعیا کړی و زمونږ د افیس ته لاندې نه راځي چې وګورو دغه د زمان چې غرضی سره جی سلیبریشن روان دی په سټوډیو کې او دی وخت زه د جواد صاحب نه خاصه مننه کوم چې د سټوډیو د څنګه هغه یو ډیر ښه سلیبریشن موږ ټول لپاره جوړ کړی دی او دی وخت د غزور شو روان دی تیاریاں روان دي په سټوډیو کې روان دي د سټوډیو نه خوښ دي زمنګ چې کوم بلډینګ دی هغه سره هم دي ته زه را خوشم دلته کې چې کوم د خوراک سره پکیم دي لوکل خلک هم دي او د دې سره سره پښتونونو هم دي زمنګا د دوبه استودیو نتا سو ګورې دورس بجې شوې او د خیبر میډل ایسټ سلیبریشن روان دي امید لرم تم لرم چې تاسو به ډیر زیات خوند اخلي دا سلیبریشن به موږ تاسو خيو او بیا به زو استودیو ته په استودیو کې ډیره حاله زل روانه ده کتن کو میډل ایسټ خبرونو کې تاسو زمونږه دا ټیسټ ترانسمیشن پرز باندې چې کوم د عربیک میوزیک او د عربیک خوراکونو تابع شو زمونږه د سی او صاحب طرف نه غا تاسو کته زمان چې غرزی یلته کې خو خوشاله چې ډیر زیات پسور کې تاسو کته او د عربیک میوزیک نه زمونږ ټول امکاران لته کې تلیو او داغه دغه نه د عربی خوراکونو ناغې خوند واغسته او خیبر میډل ایسټ نو کتا سو زمونږ د پروګرام کې د ریپورت کې کتلې وینو ټول د عربی میوزیک او زمونږ د میډل ایسټ په خصوصي توګه میډل ایسټ تر چکم خلق تعلق لري داغه کنټریز نو هغه هم ډیر ګڼ شمیر کې په سلیبریشنز کې موږ سره ګډون وکړو زمونږ د دې
خیبر میڈل ایسٹ چینل 24 اور چینل جی چا شروع شوی دی دی 27 سپتمبر باندې ٹیسٹ ٹرانسمیشن شروع شو جتا سو زمرد سی اوپننگ کو اگتا سو کتو بیا من زرا دا سیلیبریشن تاسو کتو د زمان چا غرزینا زمونگا د دبی سنٹر چې کوم همکاران دي نو غیم په دې سیلیبریشن کې خپل برخه پوره پورا چولې دا غی په سټوډیو کې دن د دغه ټیسټ ترانسمیشن پر اس باندې چې کوم اتړې کړي دي کوم خوشاله کړي دي راځي چې موږ سره هغه وګورو جی گرانو کتن کو اتن زمونگا دبائی سنٹر دا سٹوڈیو نا دا کم ٹیسٹ ٹرانسمیشن رس چی واپ آگے کتا سوکا تا زمونگا چی ٹول کم ہمکاران دی دا غی ایکسپریشن دا غی مخونا دا غی ارکتونا ٹول سیلیبریشن موڈ چی دینو اغاروانو دا 27 سپتمبر دا شپینا دا شورو شو میٹی آیا نوی نور چی کم دے چی کم زمونگا دلتا کی ہمکارانو نا غی دیر خکولے اترنو کو گرانو کتن کو ننی میڈل ایسٹ خبرونو کے زمانگا دا ٹیسٹ ٹرانسمیشن چی دا 27 سپٹمبر نا کم شروع شیو دا غی ریپورٹونا چا غی کی زمارود سی بوپننگو کو بیا زمان چا غرزی تاسو تا عربیک میوزیک و عربیک فوڈز دا غی اغا سیلیبریشن چی زمانگا کمو وغا تاسو تاو خول بیا زمانگا دا همکارانو اترنم تاسو کو تا دا زمانگا جی دا ٹیسٹ ٹرانسمیشن رز با خو زمانگا پا دا بریک ٹائم دے دا بریک نپس زمانگ چی کم ریگولر ٹرانسمیشن دا 4 اکتوبر نا شروع شیو دا غی مختلف ریپورٹر نا بتا سو تمخی تا روڑو منگ سر او سیدی او لنڈی دا مینا پس تاسو بخدمت کے دیر زر بیازی ریو جی گرانو کتن کو دا دمی نپس پروگرام میڈل ایسٹ خبرونو سرا ستاسو قربا جمیل اقبال یو زلی بیا تاسو تار کلی ہوئی زمانگا دا دمی نمخ کی کم چی ٹیسٹ ٹرانسمیشنز دا 27 سپٹمبر 2019 نسور شیو دا غی دری ریپورٹون آگے کی زمرد بونیری سے بوپننگو کو آغا تاسو کتو زمان چا غرزی سے عبدالتا کی دا عربیک میوزیک و دا عربیک خوراکونو یو تابیا شیو و سیلیبریشن روانونو آغا تاسو کتو بیا زمانگا مکارانو چی کم دلتا کی اترن و خوشحالیانے کڑی وی زمانگا دوبائی سنٹر کی نو آغا تاسو کتو منگ سر اوسو دا دامین پس سلور ریپورٹون آغا لمحا آغا لحظہ
چې دا هم د تاریخ سره جوړو شو کله نه چې زمونږه ریګولر ترانسمیشن شروع شو ریګولر ترانسمیشن زمونږه په دې موقع باندې زمونږه سی جی پاکستان کونسلیټ دبي ایز ایکسلنسی احمد امجد علی صاحب داغه اوپننګ کړو په دې موقع باندې ډیر ګڼ شمیر کمیونټی ممبر موجود موږ سره نورم رپورټونه دي چې پاغه کې زمونږه د سی او او چیف اپریټینګ افیسر جواد حامد راجا صاحب چې کوم میسج دی د ریګولر ترانسمیشن په دې موقع باندې هغه به تاسو ته کوو زمونږه کیک کټینګ سیرمنی ده چې اوپننګ وي دوره د 24 اور چینل نو داغه کیک خو زمونږه اولنی رپورټ کوم چې زمونږه کونسل جنرل پاکستان کونسلیټ دبي هیز ایکسلنسی احمد امجد علی په 4 اکتوبر 2019 باندې زمونږه د ایویټی خیبر مډل ایسټ ریګولر نشریاتو چې کومه پرانسته وکړه راځي چې وګورو دا رپورټ جی کامران راجا صاحب ادھر ہیں بنیری صاحب آپ کو اور آپ کی سب ٹیم کو یہ ایک مائل سٹون ہے جو آپ نے آج اچیو کیا ہے اور میرا خیال چند ہی چینلز ہیں جن کا اسپیشل مڈل ایسٹ سے یہاں سے چینل جو ہے براڈ کاسٹ ہوتا ہے تو آپ بہت مبارک کے مستحق ہیں کہ پورا مڈل ایسٹ اور ناردرن افریقہ جو ہے اس کو یہ کور کرے گا یہاں پہ جس طرح ہماری پاکستانی کمیونٹی ہے ہمارے پٹھان بھائی ہیں یا جو لوگ پشتو سمجھتے ہیں اور نیشنلٹیز کے بھی ان کے لیے بھی یہ بہت ایک اعزاز کی بات ہے کہ ان کی اپنی زبان میں ایک چینل آپ یہاں پہ شروع کر رہے ہیں اور جو ہماری کمیونٹی کے مسائل ہیں جو اچھی چیزیں ہیں ان ہر چیز کو آپ ہائی لائٹ کر سکتے ہیں جی گرانو کتونکو زمنګا د 4 اکتوبر 2019 د خیبر مډل ایسټ ریګولر ترانسمیشن اوپننګ سیرمنی چې کما د زمنګا د کونسلیټ کونسل جنرل پاکستان کونسلیټ دبي هیز ایکسلنسی احمد امجد علی پلاس پاندو شو تا او شو تاسو کو ته په دې موقع باندې زمنګا سی جی صاحب هغه میسج هغه مبارکي ورکړه او خپل د خوشاله اظهار وکړه چې ډیره خبره د چې 24 اور د سی او چینل د مډل ایسټ پښتونخوا د پاره دا چې کوم د کولاو شو په دې موقع باندې ګڼ شمیر کې پاکستان او افغانستان د کمیونټي ممبرز هغه موجود وو چې په هغه کې مونږ سره حاجی نسیم صافی صاحب حبیب الرحمن صاحب جی مونږ سره امان زاده او خان زمان سرور صاحب او خلیل بنیری صاحب نورم ډیر جی ګڼ شمیر کمیونټي ممبرز مونږه چې دلته په متحده عرب امارات دبي کې میشتي هغه د خپل خوشحالیانو سرګندونه وکړه او سی جی صاحب میسج تاسو اورید زمونږ سره نورم میسجونه را روان دي زمونږه سی او چیف اپریټینګ افیسر جواد حامد راجا صاحب چې دی 4 اکتوبر کم اوپننګ ریګولر ترانسمیشن اوپننګ په دې موقع باندې سی ویل یو راځي چې هغه وګورو جی سب سے پہلے اس پاک پروردگار عالم کا بہت بہت شکریہ اور میں جتنا بھی اس کا شکر کروں سر بسجود ہو کے شکر کروں گا کہ آج اس کا کرم ہے اس کی فضیلت ہے کہ جس کی وجہ سے آج ہم اس نے ہمیں وسیلہ بنایا کہ ہم اپنی اس غیور قوم جو ہے اور خاص طور پہ جو ہمارے مسافرین ہیں ان کے لیے ایک اپنی طرز کا ایک تحفہ پیش کریں ہماری کوشش ہوگی اللہ ہمیں کامیاب کرے اللہ سے دعا گو ہیں اور جیسے کہ ہمارے چینل کا سلوگن ہے شملہ دا مسافرو
ہمیں پتہ ہے کہ شملہ جو ہے وہ علامت ہے غیرت کی، غیور قوم کی، اور یہ جو ہمارے مسافرین ہیں یہ ہماری پوری قوم کا فخر ہیں، اور ان کی وجہ سے ہی ہم چاہتے ہیں کہ ہم کسی تھوڑے سے بھی طریقے سے نمائندگی کر سکے اور ان کے لیے کوئی تفریح پیش کر سکیں، ان کے مسائل سامنے لا سکیں، کسی بھی قسم کی ان کے لیے بہتری کر سکیں. سو ننگ و ننگیالے سے چل کے، پرائیڈ آف دا پراؤڈ سے چل کے، شملہ دا مسافر ہو، یہ سب اس اللہ پاک کا کرم ہے. اور باقی دوستوں کا، میری آپ لوگوں سے ایک گزارش ہے کہ اس چینل کو آپ کی دعاؤں نے، آپ کی ساتھ نے اس کو کامیاب بنانا ہے. اور یہاں پہ میں سب سے پہلے مجھے کرنا چاہیے تھا، میں اپنے مشر جو میرے بڑے بھائی بھی ہیں، ہمارے چیف ایگزیکٹو بھی ہیں، کامران حامد راجہ صاحب، میں ان کا شکر ادا کرتا ہوں. کیونکہ چھوٹا سا سفر تھا، شروع میں ہمیں یہ فیصلہ کیا کہ ہم خیبر کی ایک مڈل ایسٹ نارتھ ایشیا بیم، یعنی کہ مینا بیم شروع کریں. تو دو ہفتے پہلے انہوں نے کہا کہ کیوں نہ تمہیں ایک پورا چینل ہم دیں، اور آج ان کی کاوشوں کا یہ نتیجہ ہے کہ یہ آج ہم سب آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں. سر، آپ کا بہت بہت شکریہ، اور باقی ٹیم میری آواز بھرا رہی ہے. ہم چمچات جتنے بھی دوست ہیں، عارف قاضی، عاصم قریشی، سب کا بہت بہت شکریہ. جی گرانو کتن کو تاسو زمنگا خوشحالیاں روان دی، سیلیبریشنز روان دی، دا خیبر مڈل ایسٹ ٹی وی 24 آورز ٹرانسمیشن چی کم دی، اگر 4 اکتوبر بانی چی شروع شوی دی، دا غی موقع دا سی جی سیب افتتاح کلا استاسو زمنگا، دا سی او جواد حامد راجہ سیب خبری واری دی، اگر پکی ووی چی د 2004 نه کوم سفر شروع شو، چې هغه پرائیډ آف دا پراؤڈ نه شروع شو، اوس چې د خیبر مڈل ایسٹ شملې د مسافرو تر ورسېدو، او ایله لرو چې نور به هم داسې چینل یې د دې خیبر ای وی ټی چینلس چې کوم سانګې دي، کوم میوه ده، کوم سوری دی، هغه به نور هم په پښتنو باندې او په نړۍ باندې خورېږي. هغه یې ډېره شکریہ ادا کا زمونږ د چیف ایگزیکټیو آفیسر کامران احمد راجہ چې وی هغه ته مونږ ووایي چې مونږ د گلف ته پارا یا د مڈل ایسٹ ته پارا یو 100 گھنٹې نشریات شروع کول غواړو، نو دا غي فیصله وکړه چې یاره مونږ ولې نه چې یو 24 اور چینل د مڈل ایسٹ ته پارا شروع کړو. د خوشاله مو کې چې نو کیک او خواږه خو پکې خامخاوي. 4 اکتوبر ریګولر ټرانسمیشن اوپننګ، احمد امجد علی صاحب زمونږ سی او صاحب، کمیونټی ممبرز زمونږ، د نور د کونسلیټ افسران، او جی ایم دبئی سینټر زمرد بنیر صاحب موجود دي. کیک کټینګ دی جی، راځي چې هغه وګورو. گرانو پتن کو کیک کٹنگ شو، بس زه خمال دا خوان رانه ک پکار دی کیک پک چا خوڑل یم اغه خوراک ولا فوټیج درتا سمیو نه خو. اینی وے، ډیر کوله پروګرامونه روان دي زمونږ تاسو ټیسټ ترانسمیشنز چې کوم داغه حواله سره چې زمونږ کم پروګرامونه د ټیسټ ترانسمیشن د شروع کېدو پر ځاتونو پکې عربیک میوزیک او عربیک فوډ زمونږ ټول همکاران دلته کې سټوډیو کې ناستو. بیا د 4 اکتوبر 2019 نه چې کوم ریګولر ترانسمیشن شروع شو، هغه کې زمونږ کونسل جنرل پاکستان کونسلیټ دبئی هیز ایکسلنسی احمد امجد علی صاحب زمونږ باقاعده نشریات چې کوم 24 اور ترانسمیشن چې کوم داغه اوپننګ وکړو. بیا جواد حامد راجہ صاحب چې کوم دغه غا میسج تاسو ورې د کیک کوم کټ شو، د دې ټوله د کوم چې تاسو په سکرین باندې مونږ تاسو ته خیو، د دې په شا باندې هم ډیر زیات کارونه زمونږ د کیمرو په شا، زمونږ د دې سټوډیو پر جوړولو کې، زمونږ د دې نشریات تاسو ته در رسولو کې، د ډیرو همکارانو، د ډیرو هنرمندانو کړهونه شاملې. نو کله چې د ټیسټ ترانسمیشن او د اوپننګ نه مخکې کله زمونږ د دبئی سینټر دا سټوډیو جوړېدا او زمونږ د آفس تیارېدو، راځئ چې تاسو ته هغه کارونه ښیو.
ګرانو کتونکو دا اوس چې تاسو زموږ کم ریکارډینګ وکړو دا هغه اکټیویټیز دي چې کم دا ټیسټ ټرانسمیشن یا ریګولر ټرانسمیشن یا د یو پروګرام د شروع کېدو نه مخکې د هغې په شا باندې کیږي. تاسو وکتو زمونږ سټوډیو کې کار روان دو په هغې کې اظہر جاوید صاحب چې دی زمونږ د اسلام آباد نه او د هغې اسسټنټ واجد حسین هغوی راغلي وو دلته کې هغوی دلته کې تقریبا دوه دوه هفتې تیرې کړې او دا ټوله سټوډیو دلته کې موږ لرا جوړه کړه د جی ایم دوبۍ سینټر زموږ د بنیری صاحب په مشرۍ کې دا ټول زموږ همکاران چې دوبۍ سینټر سمی احسن اعجاز رؤوف منگل جمیل اورگزئی نیازمین شاه اعجاز کیوین او زمونږ دا ټول ملګری زمان چغرزی او دا د زمرد سے په مشرۍ کې دا ټول کارونه جی ګرانو کتونکو د میډل ایسټ خبرونو کې د دمه نه پس یو ځل بیا هر کله سلیبریشن روان دي او ډیره غټه خوشحالي ده زمونږ د ټولو همکارانو لپاره د ای وی ٹی چینل سے کم گروپ تے دا غی دا پارا پا خصوصی توگا دا خیبر میڈل ایسٹ دا امکارانو دا پارا زمانگا دا دوبائی سنٹر دا امکارانو دا پارا او پا خیبر پا میڈل ایسٹ کی چکم میش پختانی دی دا غی دا پارا یا دا نڑے پا گوڑ گوڑ کی ہر زی کی چی زمانگا پروگرامو نسو گوری او غی تی خوان دا خلی دا غی دا پارا غٹا دا خوشحالی خبر دا چی خیبر میڈل ایسٹ یو چینل خپل 24 آور کم ریگولر ٹرانسمیشن چی کم دی اگا دا 4 اکتوبر 2019 نا پیل شوی دی نو دا میڈل ایسٹ پروگرامو نا اس چی زمانگ دا کم میڈل ایسٹ مسافر دی نا غی بخپل پروگرامو نا دا خپل دوبائی سنٹر نا دیر زیاد گوری او خوندونه وته اخلي خو زمونږ نن د میډل ایسټ خبرونه چې دا ټول زمونږ په د غواندیو زمونږ د سلیبریشن باندې زمونږ چې کوم ټیسټ ترانسمیشن وو هغه والے سره زمونږ ریګولر ترانسمیشن چې کوم شروع شو دا غي اوپننګ دا غي کیک کټینګ او دا غي خوشحالي نه هغه مونږ ته ستخولي جی په دې ریګولر ترانسمیشن د خیبر میډل ایسټ کم چې ریګولر ټرانسمیشن شروع کېدل په دغه غرض باندې مختلف ګروپس مختلف پارټیانو مشران او مختلف کمیونټیز چې کوم دي دا غیر ریپرزینټیټیو دلته کې په ګڼ شمېر کې مبارکول راتلل د جواد حامد راجا صاحب او زمونږ د همکارانو له خو په هغې کې چې کوم یو ای جرنلسټ فورم دی اغی ټول کیبینټ چې اغی دلته کې زمونږ د خیبر میډل ایسټ د سټوډیو د افیسز وزټ وکړو اغی زمونږ ټول د مختلف سیکشنز چې کوم ایډیټینګ روم دی کوم نور زمونږ ریسپشن زمونږ سټوډیو او جواد حامد راجا صاحب سره ملاقات وکړو اغی ته مبارکي ورکړه ټولو سټاف ته مبارکي ورکړه راځي چې دا جرنلسټ فورم دا چې کوم دلته راغلی مبارکي له اغه فوټیج وګورو We'll be right back.
عمران خانی سر زئی او ټول ناول زخپل ټول د خیبر سمرم مینجمنٹ دی او دلته د یو ای کم ټیم دی او ټول د مبارکباد ورکوم دا یو په خیبر گروپ کې یو گلدسته ده او هغه کې د میډل ایسټ چې دا یو نوې اضافه ده او امید لرو چې دا به د دې کمیونټی چې دا به ځان سره یو ډیر به کامیاب دا پروجیکټ به ان شاء الله میں خیبر میڈل ایسٹ کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کوئی ایک چینل کی یہاں ضرورت تھی اور انہوں نے اس ضرورت کو پورے کرتے ہوئے پاکستانیت کو جس طرح اجاگر کیا ہے ہم ان سب کو بہت بہت مبارکباد دیتے ہیں اور ان کی کامیابی اور کامرانی کے لیے دل سے دعا گو ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ چینل اپنا بہت نام پیدا کرے گا پورے دنیا میں تو آپ سب کو اس کی بہت بہت مبارکباد ہو السلام علیکم میں اشفاق احمد ہوں ایسوسیٹڈ ایڈیٹر گلف نیوز اور پاکستان جرنلسٹ فورم یو اے ای کا صدر بھی ہوں میں خیبر ٹی وی کو خیبر مڈل ایسٹ لانچ کرنے پر بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں یہاں پہ جو ہمارے جرنلسٹ ہیں زمرد بنیری صاحب یو ای کے جو انچارج ہیں ان کو بہت مبارکباد کرتا ہوں پچھلے 15 سال سے بڑی سخت محنت کے ساتھ انہوں نے یہاں کی کمیونٹی کو بہت ہی زیادہ اچھا انٹرٹینمنٹ انفارمیشن کا ذریعہ دیا ہے اور میں رانا راجہ جواد صاحب کو بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں کمیونٹی کا اور بیسٹ آف لک فار آل جی دا زمونگا کم جرنلسٹ ٹو دا متحدہ عرب امارات او په دبئی کې میشت داغا مختلف ډیر زیات جرنلسٹ ٹو چاغی دلته زمونگا دی ای وی ٹی دا خیبر میڈل ایسٹ دا اوپننگ پر اس باندې دلته کې راغلی و جی غی زمونگا سی او او جواد حامد راجا تا زمونږ ټولو همکارانو ته مبارکي ورکړه چې کم جرنلسٹ دلته کې ډیر وخت نه دلته کې اوسی او دلته کې کم راغلی وای کې زمونږ ملګری اشفاق احمد سہیل خاور حافظ زاہد طاہر منیر طاہر سجاد اختر صاحب ارشد انجم صاحب عمران یوسف زئی صاحب دا ټول دلته کې راغلی غی زمونږ سی او صاحب سره ملاقات وکړو او زمونږ دلته کې ټولو له مبارکي ورکړه خالد ګوندل چې کوم دی صافی دی دلته کې هغه هم په دې موقع باندې د صافیانو په دې کوم وفد چې دا چې راغلی وو مبارکۍ له او زمونږ خوشحالیانو کې شریکېدو لپاره هغې کې موجود وو جی زمونږ دا میډل ایسټ خبرونه نن چې کوم دی نو ټوټل دی کې به وروستو خبرونو کې به تاسو نور پروګرامونه به هم تاسو ته دي ځای کې چې د میډل ایسټ کوم نور خبرونه وي هغه به ښایو خو دا چونکې د سلیبریشن میاشت ده سلیبریشن روان دي ټیسټ ټرانسمیشن شروع شو اوپننګ روان شو په دې موقع باندې زمونږ د اوپننګ نه پس چې کوم مبارکۍ له او دلته کې خوشحاله کم مختلف زمونږ دلته کې چې د پاټو مشران دي دلته هغې کې یو هزاره اوورسیز فورم دی دا غی مشران دو زمونگا دا ومنشتل گن دا پاکستان تحریک انصاف دا پی ایم ایل این دا پاکستان پیپل پارٹی دا مختلف سیاسی سماجی چې کوم دلته کې په متحده عرب امارات کې تنظیمونه دي هغه هم زمونږ د آفس زمونږ سټوډیو ویزټ وکړو زمونږ مشرانو ته زمونږ همکارانو ته مبارکۍ ورکړي راځئ چې وګورو جی دا فوټیج ګرانو کتونکو زمونږ دا فوټیج تاسو کته په دې کې چې کوم د دلته کې په متحده عرب امارات کې کوم هزارې وال اوورسیز فورم دی دا غي صدر او دا غي ټول کیبینټ راغلی او غي زمونږ دلته کې د ای وی ٹی د خیبر میڈل ایسٹ چې کوم د دبئی سینٹر سٹاف ته هغه ته اپریسیشن سرٹیفیکیټ ورکړو او هغه وی چې مونږه د خیبر میڈل ایسٹ مبارکۍ لراغلی او چې هزارې وال ورسیز فورم دی هغه وی چې مونږه ډیره مینا کیټو سره دا مونږه د کیټو ٹی وی نشریات باقاعده ګورو خو د ای وی ٹی چینلز ګروپ نوې چینل کولایږي خیبر میڈل ایسٹ نو هغه دلته کې مبارکۍ لراغلی او په دې موقع باندې نورو پاټو د نورو تنظیمونو مشران هم دلته کې راغلي چې پای کې د عوامي نشل پټه عبد الله خان د پاکستان تحریک انصاف نه عمران یوسف زئی دغه سي د پاکستان مسلم لیگ نون پاکستان پیپل پارټي او د ډیرو سیاسي سماجي دلته کې چې کوم د خیر خیګړي تنظیمونو دي دغه مشران دغه
کیبینٹ ممبرز غی او نور عام پاکستان کمیونٹی یا د پختون کمیونٹی دلته په یو کی چې کوم غړي دي غی په ګنش مر کې دلته کې زمونږ افیس ستراغلی او خوشاله ډیر زیات د خپل خوشاله اظهار کوي غی خوشاله په موقع باندې جازان سره د ګلون راوړي او مټایان راوړي او مختلف ګلدستې راوړي چې غی زمونږ مشران ته دلته کې وړاندې کړي جی زمونږ نننې د میډل ایست خبرونه چې کوم غټول زمونږ دی سیلیبریشن ویک ته د سیلیبریشن میاشتا نو زمونږ د 27 سپتمبر ټیسټ ترانسمیشن چې کوم مختلف فوټیج وغه مونږ تاسو ته خول بیا زمونږ د ریګولر ترانسمیشن چې کوم فوټیج نو هغه مونږ تاسو ته خول او مونږ په اخر کې چې کوم دلته کې زمونږ د صافیان رونه دی هغه زمونږ وا کم د کمیونټی دلته کې چې د پاتو مشرانو یا د مختلف سیاسي سماجی تنظیمونو مشرانو نو هغه هم چې کم دنو دلته کې ویزټو کوو مبارکۍ راکړي نو داو زمونږ د نننې ورځې د میډل ایست خبرونه په نیکسټ پروګرامز کې ومونږ تاسو چې کم جنرل روزمره خبرونه هغه سره بس تاسو په خدمت کې په دې میډل ایست خبرونو کې چې کوم اکټیویټیز دلته کې د پاکستانی کمیونټی افغانستان او یا د پاکستان یا د پښتنو د کمیونټی کوم حالې ځلې کیږي او دغه سي د نړۍ نورم داسې چې سو امپورټنت خبرونه په دوبۍ کې یا په میډل ایست کې کوم اکټیویټیز سکیږي چې هغه تاسو تر سوال وینم زمونږ د میډل ایست خبرونو په دې رز باندې بتاسو دا ټول پروګرامونه ګورئ زمونږ عدالت په دغه رز باندې چې کوم زمونږ د خوشحالو کې چا ګډون کړو غي خپل میسجز د مبارکۍ او یاد خوشاله اظهار کړی د زمونږ د کمیونټي ممبرز دي نو تاسو باغه میسجونه اوري او زه بدراتون کې جمعې پورې د یو نوی میډل ایست خبرونو د اپیزود پورې وستا سنا اجازه غواړم تر هغه پورې خپل قربا جمیل اقبال ته اجازه ورکړي د الله په امان بهسيتي عوامي نېشنل پارټي یو ای صدر زه د خیبر چینل خیبر میډل ایست چینل د پرانیستو په مناسبت سره د دې چینل مالکان جواد صاحب کمران صاحب او په دې چینلو کې چې څومره منیجمنت دی د دې څومره مشرتابه دي هغوی ټولو ته د زړه د کومې مبارکي وایم ډیره ډیره مبارکي ورته وایم او د دې سره سره دا غوی ډیره شکریا ادا کوم لکه سرنګ چې منګه او تاسو ټولو ته معلومه ده چې منګه پښتانه چې کوم منګه د میډیا نه ډیر لري ساتلې شوی وو او زمونږه په خپل داسې س ټي وي چینل یا داسې بل س ذریعہ نه و چې زمونږه غږ د نړۍ ته ورسی او دنیا ته منګ خپل غږ ورسو خدا د جواد صاحب د کامران صاحب او د ای وی ټی خیبر چې سومرم ټیم دی سومرم مشرتابه دی دا د غوی په پښتنو باندې ډیر زیات یو قسم له احسان دی چې غوی د اول نه منګ له د ای وی ټی خیبر په شکل کې یو تحفه راکړه باقی پسی بیا منګ له خیبر نیوز چینل راکو او نن اغوی خیبر میډل ایست دا د مسافرو لپاره یو خصوصي تحفه راکړه چې په دې کې به ډیر خخه پروګرامونه کیږي او د پښتو جبی خدمت به پکې کیږي او په خصوصي توګه به پکې بیا د مسافرو کم غږ چي دی هغه به رسی نو زه یو ځل بیا د دې ټولو ډیر مشکور یم او مبارکی ورته بیا پیش کوم ټول پښتون لسته دی مبارک وی او الله دی وکی چې دغه سي نوري چینلی نوري چینلی کولاو شي پرانیسته شي او زمونږ راغک غږ چې دی نړۍ ته ورسی ډیره مننه السلام علیکم ګران مینوالو زه نزار ډاګیوال د ای وی ټی هیبر پوره ټیم ته مبارکی ورکوم چې اغه د خیبر میډل ایست په نوم باندې یو نوی چینل راوړو او زمونږ د پښتنو لپاره یو لوی اعزاز دی د دې اړومبینه په پښتنو بلا احسانات دي او دا یو نوی چینل لانچ شو د میډل ایست لپاره سپیشلی په 24 اور بدا